السلام علیکم دوستانو څنګه یې انشاءالله خوی زمونږ سره په ایرانی کیکونو کې نوې کیک راغلی دی نوم یې دی ټاپ کیک د لنډو کیک په باره کې مخکې مونږ ویډیو اپلوډ کړې وه د ډیرو ملګرو خوښ شوی او ډیرو ملګرو یې تپوس کوو دا ټاپ کیک دننه څنګه دی څو فیصد به کې نو زه تاسو ته مخې ته ویډیو کې ویمه او د دې سایز څونه دی خرڅېږي څنګه نو ویډیو مخې ته وګورئ او زمونږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ چې کله هم موږ له داسې نوې ایټم راځي نو موږ به ستاسو سره په وخت باندې شیر کوو او تاسو ته به نوټیفیکیشن هم راځي چې نوې څه ایټم خامخا راغلی وي نو زمونږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ خو ستاسو لګي یا یې د ریټ معلومات کوئ نو د لاندې په کمنټ کې تاسو د ریټ تپوس هم کوی شئ دا ټاپ کیک څنګه دی نو زه تاسو ته دا کوم بکس چې پروت دی دا کولاوامه او خیمه یې دته چې د دې سایز څنګه دی په دې ټاپ کیک کې دوه فلیوري دي یو فلیور چې دی سټرابری ده یو پکې مالټه ده خو زما پکې پخپله سټرابری ډیره خوښه ده نو زه تاسو ته خیمه دننه کوم پیک کې چې هغه هم کولاو کومه تاسو به وینئ نو زګرو په دې ټاپ کیک په بکس کې 24 پیکي یو کیک ته 30 روپۍ باندې عام دکانداران خرڅي او ځینې دکانداران په 40 خرڅي کو په 40 خرڅي نو بیا ډیره منافق کوي په 30 کې به هم خخکلي منافشته دي د ټاپ کیک ته کم بکس چې دی د زکولاو ما تاسو به وینئ چې د دې کیک څنګه دی دې د لاندې بیا لینډو کیک پروت دی دا هم ایرانی کیک دی او 30 والا دی ځینې دکانداران په 40 خرڅي او په 30 په حساب باندې موږ ورکو دکاندار له 30 کې هم خه منافق کوي کم ټاپ کیک چې دی دا ګورو چې دا څنګه دی زه به ټیسټ کوم به خورم او تاسو وینئ ملګرو دا کم کیک چې تاسو وینئ دا ایرانی کیک دی په 30 روپۍ یو خرڅيږي سایز یې خخ کولی دی غټ کیک دی دننه به دا څنګه یې نو زه یې کولاوامه تاسو به وینئ او زه به یم چې کومه چې ټیسي څنګه دی چې ټیسي څنګه دی زه به یې درته بیا ویمه او د لنډو کیک ته پاسه خو دا کم تصویر چې ورکړې نو په دې کې کیک هم دغسې خو د ټاپ کیک دا کم کټ ورکړی دی خو دا یې اوږدو ملګرو کیک داسې دی د پاسه بالکل چاکلیټ دی او د لاندې ته بسکټ دی ډېر ښکلی کیک یې جوړ کړی دی لا ټیسټ کړی خو مې نه دی چې خوند به یې څنګه وي او د اندازې نه پته لګي چې ډېر خپل کیک دی یو دا نوې جوړ شوی نو ایکسپایری به کې هم ډېر شې ده دا قسم دی امید کوم ملګرو دا ویډیو به هم خاصه خوښ شوی کوسته سو لګي نو په کمنټ کې هم ها ولیکي او د کیک په اړه کې تاسو کوی نو بدل په کمنټ کې جواب درکو چې څه سوال یې تاسو دا زوم سره ټاپ کیک راغلو سر سره شریک کو زمونږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ چې کله هم موږ ویډیو جوړو تاسو ته په وخت درځي د ویډیو کتو ډیره شکریہ